د جنگ په دوران کې به تاسو خپل ځانونه، خپل ماشومان او خپل خاندان او هر یو هغه انسان که هغه زنانوي یا نرینوي دغه صحت په تاسو څنګه بچ کوي. د ټولو نه اول ضروری دا ده چې کله هم تاسو ته ګورنمنت سوایي خپل هغه مطابق تاسو خپل قدم اخلي او کله چې تاسو ته زخم در ورسیږي که هر قسم انسان وي نو دغه زخم صفا کول او دغه وینه بندول به انتها زیات ضروری دي او دغه نه بعد تاسو ته ضروری دي چې تاسو د ځان سره اوبه هم کېدي، د ځان سره د ضرورت مطابق دوايي هم کېدي او د ځان سره د ضرورت مطابق خوراک هم کېدي او د دې سره سره تاسو سره صفا کپڑا یا کم ته چې بینډیج ویل شي هغه سيزونه هم تاسو سره کېدي. کچري تاسو ته فرست ایډ چې ورته ویل شي یعنی هغه علاج هغه طبي امداد کم چې ماشومانو ته یا زنانو ته یا هر قسم انسان ته پاول کې ورکول شي د زخمی کېدو په دوران کې چې هغه تاسو خامخا ورکوي خپل خاندان یا خپل انسان ته. او په دې دوران کې د احتیاط خبره ضروری ده چې په دې دوران کې انسان ته به انتها زیات مسالې را جوړيږي، کم ته چې ذهني مسلې ویل شي، کم ته چې پینیک اټیک ویل شي د یاري د وجې چې هغه به هوش کېدی هم شي. نو ذهني کچري یو مریض تاسو سره وي نو خامخا به تاسو په دې دوران کې هغه مریض سیټ تکوي چې تاسو ته تکلیف نه درکوي، هغه حالات نور نه خرابوي او تاسو کم چې بیماری یا هغه تاسو چې کم هر قسم انسان وي چې داغه حفاظت هم په صحیح طریقه باندې وشي او داغه صحت ته هم نقصان ورونه رسیږي او تاسو ته هم د حکومت د طرفه او د ګورنمنت د طرفه چې کم فیسیلیټي درکول شي خپل هغه تاسو ته ضرور رسیږي. نو دا شانس تاسو د صحت په اړه میډیکل معلومات او انفارمیشن لپاره زموږ سره اوسئ او کچري دا ویډیو انفارمیټیو د خپل ملګرو سره خامخا شیر کړئ. شکریہ. الله حافظ.